خیریت ته روغ جوړ به الله نو امید لرم ملګرو تاسو له وخت دل ما ویډیو درکړې وا در باب د پوهې د پاره د شاباس طریقہ او د ګدو طریقہ نه در لخیلې وا اوس زه تاسو له دویمه طریقہ اوس په در باب باندې کوتې د والو طریقہ در لخیم غره شلومبه بر باب تاسو هغه طریقہ صرف د شاباس دنی ولو وا او د لاس د بیلنس لپاره وا ملګرو زه تاسو لپاره دا ویډیو ما دا کړی دا چې اوس تاسو دریم سټپ ته نه دریم سټپ کې بتاسو هم د شاباز د تار هغه پوزیشن به اجلان دی باندې به وایي پوه شي سر نه به لومبه به بر نه وي لان بیا به لاندې نه کنه خو دا اوږدېږي به دا څلور وڼه ګوتې استعمالېږي څلور وڼه ګل ته چې ستاسو چالو شي که نه نو هغې دپاره ډېره اهم خبر ده ډېر خلک رباب وګي خو درې وګوتو کې نه درې وګوتو کې هغه سیزونه نه جوړېږي کوم چې تاسو غواړئ ځکه چې درې وګوتو کې رباب بند شي بیلنس یې ماؤټ شي خلک غږی خو ډېر زوام زما په نسبت باندې بګرانې لکه زوام څلور وګوتو سره باسان د څلور وګوتو پوزیشن لپاره زه تاسو ته یو د ګوتو روانولو لپاره یو دا سرګم نه خو ټولې پردې لګوي صرف کله چې ټولې پردې ستاسو چالو شي نو آلریډي ستاسو ګوتو کې به سٹارٹنگ آ شان دی راشی دی حساب باندې بدا سکے لمبے بدا سے دا لمبے سٹیپ شو شاباز پوزیشن با آغا شان دی گورا لومبه پوزیشن شو تدی واپسی بم دا سے کوئی بیا کنا دغه حساب باندې چې څنګه دلته دی ختم شو دا سے واپسی بیا کوئی دا لومبه سٹارټ خو هغه شو دا سے مثلا کبا ډیرا فائدہ نا کا طریقہ دا اسره بستا سو ګوت چالو شي کل استا سو ګوت چالو شي زر بچالو شي نور سب تا سو اس دا کوي نو آسان طریقہ ما دي دی پوزیشن تا سو دا سرګم تا سو بیا ریپیټ کوم او بیا تا سو لما در سروام مال چې کم سرازی اغه تا سو پیش خو زه ډیر خپلم نا پوه هم دور پوه بمینی او ستاسو فائدے دا پارے یو ویڈیو اپلوڈ کوم تے دا چاہتے نا فائدہ ہوشوا کمنٹ سم کولے شی او فائدہ بے لازمی کی گی خام خوابے گی انو سا اسانا ویڈیو در کوم دے ملگری دی دیر در باب شوکیان دی مونگو ہو چے دا دی دا شوک دے پزنی دے دا پارا مونگا خپل بس یو ویڈیو تا زان لو کو سی ایڈیٹنگ پہ نکو جگہ پہ نکو خود بیام دیر فائدہ بے بکی تاسولا دا سرگم سے تو اصل بیا ریپیٹ کو اجازت دنا غواړم السلام علیکم الله مخاده وبانه.